د دوشنبه په مخام نا وخته د ننګرهار د ډاکټرانو د اتحادی مشر ډاکټر نوروز شینواره په وی چاودنه کې ووجل شو. خدا لومړی ځل نه دی. ډاکټران وی جلال آباد کې هر ورځ روغتیایی سکتور د بریدونو لاندې دی چې دی ګواښونو د روغتیایی کارکوونکو حوصله تنګه کړي او لامل یې کار بندیز کړی. ولسمشر تر ما کشره پورې فقط پیخې غندو او په دې غانې من سړي وخت کې تویو. هغې مونږ غوندې مظلوم خلک دي، نو مونږ بار بار د دولتي ادارو نه مشرتابه نه غوښتنه کړې ده چې قاطع غوس اقدامات دي وکړي، سیستم دي جوړ کړي، ځکه په داخل د سیستم کې کړیو مافیا موجوده ده. د هر په نوم باندې چې دی ورته وایي هغه ډلې موجوده دي، دوی هم یرغمل نیولی دي، ولس هم یرغمل نیولی دی. په لحاظه دوی د قانون په حاکمیت کې پاتې راغلي دي. مونږ ته ویل ویلي مونږ ته هم هغه خلک چې تلیفون نه کوي هغې مو چخلې خاموشه کوي، او هغه خلک چې په نظام کې دننه دي قدرت لري هغې مو چخلې خاموشه کوي. جلال آباد کې ډاکټران او درمل پلورونکي امنیتي ګواښونو تیښتې ته اړ کړي. ډاکټران د نوروز شینواري وژنې سخت خوابدي کړي او وایي له بلا مودې راهیسې دوی ته ګواښونه کېږي خو مسؤلین یې ژوند ته پام نه کوي. د والي په سطحه تاته یو سړی وایي چې څوک در کې مړ شو بیا به ستاسو پښتنه وکړو. سر دا غنم امنیتی چارواکی ډاکټر صاحب نور علی شاه تختول شوی و یو میاشت رکو پیسې ته غوښتلی چې کله صحت کار بندیزو شو پامغی شپه را پیدا شو. دا یو میاشت مخکې ولې نه را پیدا کېده؟ دا هغه خبرې دي چې دکې باید غور وشي. د حق غوښتنې په حساب سره شهید شوی دی. ډاکټر صاحب نوروز ته دلته د ولایت د مقام نه د نورو ارګانونو نه ورسره د مختلفو مرجعو نه ورته قسمه قسم ته اخترونه قسمه قسم ته دغه ورته ورکړل شوي دي، سیګنالونه ورته ورکړل شوي دي، زنګونه ورته په شخصي لحاظ ول شوي دي. د رسمي معلوماتو له مخې له تیرو څلورو میاشتو راهیسې جلال آباد هره ورځ د چاودنو هدپي وژنو او تښتونو شاهد وي. د دولتي سرچینو د معلوماتو پر بنسټ ننګرهار کې په تیرو څلورو میاشتو کې څلیرویشت دینی عالمان، څه نا څه دیرش قومي مشران او پنځه ډاکټران وژل شوي. ټولنیز فعالان وایي د ننګرهار اداره په چارو کې پاتې راغلي. ننګرهار کې نه زموږ سر خوندي دی، نه مو مال خوندي دی، نه مو عزت خوندي دی. عالم وژل کېږي، قومي سپینګیری وژل کېږي، ځوان وژل کېږي او ډاکټر وژل کېږي. دا د ټولنې هغه خلک دي چې په دې باندې ټولنه راټولېږي او د ټولنې دپاره په مختلفو برخو کې دوی خدمات وړاندې کوي او د ټولنې د وګړو د هوسا ژوند دپاره دوی مبارزه کوي. متاسفانه په دې کې تر اوسه پورې د ننګرهار محلي اداره پاتې راغلې ده. د دوی دپاره زه فکر کوم د شرم او د پیغور ځای دی چې دوی یوازې او یوازې د فیسبوک چینجي د ځان څخه جوړ کړي دي. خو د ننګرهار والی تازه په خپله فیسبوک پاڼه لیکلي چې چارې سمې روانې دي او نیوکې پرې بې ځایه کېږي. بلخوا د ننګرهار د عامې روغتیا مطبوعاتي مسؤول وایي د روغتیایي سکتور کاربندیز به حالت خراب کړي. یو نوه تاثیر لري په عامو خلکو باندې، ځکه چې دوی کله معاینهخانې، دواخانې، لابراتوارونه یا د غاښونو کلینیکونه بندوي، طبعا یو نوه تاثیرات لري. خو په کار ده چې دوی خپل کارونو ته یو نوه څه رقم امکان لري دوی ادامه ورکړي. دا په داسې حال کې ده چې میاشت وړاندې والی او امنیه قومندان د درمل پلورونکو د اتحادی مشر له دې عمله بندي کړی او چې پر پولیسو او مسؤلینو یې نیوکې کړې وي. دې حالت خلک سخت اندېښمن کړي.